هغه د جګر نواز د आवाज غوښتنه زمونږ نه کوي نن زمونږ سره موجود دي او دا پکې شکړه کې دي ستړي مشه وخت په خیر ګران کتونکو د ضلع باجوړ سپورتس کمپلیکس کې موجود یم او دلته یو ثقافتي میله را جوړه کړل شوې وه د دوه ورځو لپاره په لومړۍ ورځې باندې هم ډېر زیات خلک راغلي او په هغه ورځ باندې زموږ چې کوم لوکل فنکاران دي هغو پکې خپل پرفارمنس ښودلی وو د خپل پن مظاهره یې پکې کړې وه او نن هم ډېر زیات کراوډ راغلی دی او د سایکلو ریلی پکې وشوله د جیپونو ریلیز پکې وشولو او دغه شانته ثقافتي خوراکونه سټالز لګېدلی دي دغه شان د دستکاری سټالز لګېدلی دي ریل ګاډي پکې هم د ماشومان لپاره راوړل شوې دي ماشومان هم خوندونه اخلي مشران هم په نظر باندې راځي او ډېر زیات ویزیټرز راغلي دي په ټولو سټالونو به هم ګرځو ما او دته به هم چې په سټالونو کې څه لګېدلی دي زمونږ سره دلته یو موجود خوراک چې کوم زمونږ لوکل خوراکونه دي غیر وړي دي روزانه ستړي مشه ته وایو مننه جی زمانو وحید الله د دانات کریمه او مونږ دانات کلی نو څنګه خبر شوې چې باجوړ کې ثقافتي میله لګېدلی ده او خوراکونه وتراوړل دي جی دا مې سره مشرانو رابطه وساتل ول تاسو داسې خدمت وکړي د خدای خلکو ته وخې وکړي مطلب دا په خوانو خلکو بس خوراک کو ساي سیمپل لغه خوراک دی صحیح جی ها روزان دا ډېر ځ سيزون راوړي دي او کو خدای مې نه غلطي دا لیټي دا او دا پکې ساګ دي دا شوملې دي او دا چې کم دي کنه نه دا لاو دټس دا لاوند دی کنه لاوند جی او دا پکې غوړی دی خورنی غوړی او دا پکې شاهد اها دا پکې شاهد دی او دا پکې د جوار نه جوار نه جی دا روټو دا روټه دا او دا پکې شکړک دی جوار د جوار روټه وته عام خلک وای او شکړک وته عام وای او دا چې کم دي کنه دا څه شی دی روزانه دا تور مچ او زیره دا پخوانی مطلب هغه مکس هغه سیمپل دغه دی تور مرچ تور مچ او زیره دا ها او دا سور مرچ دی کنه دا اوسم ملاویږي دا اوسم جی ملاویږي دا په سابو کې مطلب واچو نو ډیره مزه به کوي او دا سابو څه شي دی راته وایا سابو جی دا پالک دی او ګرم ساګ دی دا د خوړونو کې مخ کې ترمیره وسه په کې د خو مکس هم جوړ کړی دی بس بس دغه سیمپل دا شودو لاون دا شوملو لاون ډیر نرم نه دی نه نرم نه دره پاسه په غوړی دی لاندې د لاندې تری دی پاسه سره غوړی دی او دا لیټه ده کنه ها جی دا لیټه ده اسی دا لیټه څنګه بخیږي لیټه په دا سیمپل لګا دی بس مخ کې مطلب ګوړه لګا دا کې غوړی لګ څه ورواچه بس به وړه وړي خنارو به کی دی خو یو مشهور قسم ده کنه غوړ چړې وځه ګوتب کرا خلې وا چې کنه کو د سیدو کلا بل وچ ګوره کو تاسو دا چل ول کوي نه دنیا بد باندې ورانه کم دنیا ټول برابر کوم بالکل دی کیسه شری دا خو شو دي بس عام دي مطلب شو دي او د خپل به کې ولي ولي دا خو دي دلته ګن من مشومان ناش نه دخل وجه ور لیدي نو دا تاسو اوس خرڅوي کو نه صرف د خودل د پاره دا من خوځدل د پاره کوم شران بر دي دا بین مطلب زمو خل په خانو خلکو بدا خوراک کو دي سی یو نیم کس راځي وڅ کی کنه چې د پخوانی خوراک څنګه مونږ ته اجازه کو مطلب وی څ کی الګه بس خلکو خشه او پخوانی مطلب صحت من خلک مو دک کا کاروبار سیټ د هغه کراچۍ نه مطلب پاس په دغه بل روان شو خب ریلیکس بو مطلب په دا چهره به دام نه معلومې ته چې سفر کړي او بس سیمپل خوراک کو سیمپل خوراک وس مونږ جی د مصالحو خوراکونه کو لکه زمونږ صحت هم خراب کړي دي زمونږ خلکو بیماری نیم ډیری دي هسپتالونه زمونږ د کړه چا خبره بات کړي دي ټیک مننه روزه خدا سه وکي کنه چې د مشران راتلو پورې د کور کوي چې دا خلپلم بګې نه ولېږي کنه به بل ډیکوریټډ بم خاري او دوی به پکې هم ولېږي ان شاء الله اچو به هدل تر غنم زیات او چې کم خلک راځي نه غو ته بیا خای صحیح دی جی بالکل ډیر مننه وخت را کول مننه قدر منشي خا جی دلته نور هم ډیر ځ سټالز لګېدلې دي د خوارزو دلته یو سټال لګېدلې دي او په هغه کې دغه روزان دستکاری چې ته وایي د لاسو جوړ کړی سیزونه دي او دا ډیر خپن دي د روزان سره ملایي ګور روزان ستړي مشي لکم جن راغلی جی زه شیخ کلینا د شیخ کلینا څنګه خبر شوې چې میله لګېدلې دا دغه دستکاری چې سولو ته ویسو نو بس دا خو غوړه په ټلیفون وکړو چې په 15 تاریخ باندې موږ پروګرام دی وغلې چې نن تاسو سامان راوړل
ها نو دا تاسو چې کوم سیزونه وروړي دا خرڅوي کول صرف د خودلو لپاره نو بس دا خود خرڅ لپاره خو دی خدا ولا خرڅ روپې دې څوک کم مقدار چې مغه نشي ورکولې زکه دا ګران دي ګران خبر نه ده کنده یو شاید دا دونی می درمیش کې ما برابر کړی دی به چې هغه درمیش ته ډېری به سوال کوم به دې ریټ ډېر های زی کنه او په کومه ځنه ورکوم نو بازار نه ماشون لپاره ګرځو نو ماج د پاره وړم او ردونکو ګورو غتونکو چې سس د رورجان جوړ کړي ډیر زیاته مهنت یا کله دی دا تاسو ګورئ تله دا او دا د لسی شي درګې دي کې استعمال شوی دی دغه بازار دروازې شي جوړې دا عام دا سلیپر لرګې دي دا سلیپر لرګې دي او دا سلیپر لرګې دي صحیح جی دا تاسو د مزار جوړ کړي دي اچھا دا په څومره ټیم کې تیار شوی دی دا تقریبا 45 ورځې برابر شوی 45 ورځې کې دا تیار شوی دی او دا کور دی کنه دا سکاوټ دی خدا د باجورس کاوټ دی ګره بل دی دا بس پاوز یو پاوز قلا دا خدا سه سپیسیفیک زین دی نه نه دا په څومره ټیم کې تیار شوی دی دا هم تقریبا د 2 میاشتې به په دې تیر کړی دی اها دا وخه په دی وجه مال غولې دا څومره وزر تاسو شین د امد دی شین نه استلې دی خج دی باندې دی او په دې می جوړ کړم په دې وجه زمانه وخه خلی کو چرته ماشینری و نو به مډر سره جوړولې دا ګنټو حساب به د ورځې حساب به نو په دې وجه باندې شې نو ولې تاسو ماشینری نشته کو خرچه پر راځي نو خرچه به دوه نړی خرچه راځي او مو خو غریبي وسم نه کیږي حکومت تم چې دین بار بار چغه و خله متوښلې دل سو کوم بډړ نه اړین مو چې ما سوزار و دا ما په وزر جوړولې نو بس یار 200 د خرچ د پاره او روزګار و مې جوړ کړای و نو باجور کې خلل ته سپورتس ډپارټمنټ دی پاتو دغه تاسو ته چرته مو د وینې زموږ سمرسته هر چاته او چغه او څوک ما زغه دغه طرف د چا او چې کله ضرورت راشي نو به و چې سامان راوړي سامان راوړه به تاسو ته احتجاج نه کو نو ان کله شي ان شاء الله پاس دینه وکول چې دا وسله کم شتار موږ لګیدل هم د صورت واخ باندې ناسي دا خو لکه تاسو ته پیسې درکې دي چې راشي نو بس چې 40 اور کول موږ نه راکې 40 اور کول موږ نه راکې بس نو کله چې درکې او راکې به تقریبا بس هغه دغه چې ډېر په ډېر پیسې باندې راکې 15-20,000 روپے چرا کولے او بچایو ہاں دیکھو اور دل کو کتن کو تا سو گو رہی دا ملگری کمال لگا لار رہا کی دا پی آئی اے جوڑ کر لے جہاز دا تا سوام پخ پر جوڑ کر لے دا پس سونا ٹیم کی جوڑ شوئے دا با تقریبا یہ 15 رجم پلے لگو رہی 15 رجم پلے گئی دا میناری پاکستان دا 45 روز کی جوڑ کر لے 45 روز کی او سپوز دا تا سو خرچو 100 روپے بے خرچو دے 45,000 زر روپے دیڑی میں حساب کرے 45,000 دګی تاسو قیمتي کوم یو شیز دی چې هغه ډېر ګران دی نو ګران خو به دا بنگلی دی خامہ خاطر مې شدرینې مې څلور مې شپ کې مال غولې دي کنه هغه کوم شي کې چې مهنت ډیره وخت ډیر لګیدې په خپل بازار کې ډیره پیسې وې ما اچھا تقریبا دې په 100 روپۍ دې تقریبا 1,20,000 صحیح جی ها اور جان دی خو ام ډیر خولي خولي دا وګوري دا پکې ما یک دی جی او دې ما یک او دې ما یک تاسو کتلې شي آزاد چینل یې پیل کړی کنه چالو په پینې نه جوړه کړي ډېر زبردست ډېر خولې دي او دی خو تاسو کتلې شي دا پکې د نسوارو دغه دي کنه کولاوی نه کولاوی صحیح خاجي خا دا پکې څه شي دی جی جی کرن دی څه شي کرن دی دا څه شي په استعمالي لګرا دي خوشي دا ګنترې دی هغه دغه په استعمالي دی دا خاور ما ورځ سویرا گینټری دا ترې گینټری صحیح دا ٹھی خاجی دا تاسو ګورې دا پکې سوئچ دی کنه پلګ دی او ها او دا پکې تاسو کته شی استری دا پکې جوړه شوې دا خانه استری دا کرو اور والا کنه اور والا استری په خانه دا ها آها وا دې کس کارو اچي دې کس کارو اچي او دې نو به سیدا بند کی دسی دسی بند کی او دا پسې کولاو کی به هوا دې ته ورځي دلته دې باندېږي خيږي به نمبر کی ډېر خډېر زبردست دی او دا سیس دې ډېر زیات خطرناک جوړ کړی دې شي نه یې رکه خپل بکار دی توپ دې جی توپ توپ یې جوړ کړی خاجی دې خو تاسو ګورئ دا پکې او پکې دې نه نه منډاړو نه دی لکه دا پکې دې او چې کومه په خوانه پکې دې کنه اے سی وال ډی سی وال نه دی واه واه دا کړي په خوانه پکې دې خاجی دا زګور مکر دا پکې څه شي بندای دا بندای دا بیا بندای دا دا څه کې دا پکې مول ته خلک دا سٹار کې دې سامان ډېر دې او دا غا د امیزونه کم دي ګډ وډ پراتی دا مولای دا دا په مرګ دین څه واغره وینا ته پر راو ټماټر راوډ سامان دا دار پن نه میو دین کو دا پکې مولای دا ډېر ښه ډېر زبردست دا ډېر یونیک یونیک سیزونه دی عزیز جوړ کړی دا پکې قران مجید دی کتاب دا کتاب دی کتاب دی دا قران شریف په لګه سره پروګرامونه لړو او اکثر به زما کبانی کیدو خلک په وړو وړو نو ګناه دا کنه نو کتاب جوړ کړی دی بس تاریخ پاکستان دی
ډیر خدای ډیر زبردست خدا پکې تاسو دا پکې څه شي دی صاحب دا پکول او پکول دی ماشاءالله دا خو ډیر زبردست دی جی آها آها ډیر کولې ډیر زبردست پکول پکې جوړ شوی او ثقافت د پښتنو چې کوم ثقافت دی هغه سيزونه پکې کتلې کیږي خدا پکې انګوټه دا خدا انګوټه دا اور دین کو کتن کو جاتا سے کترش دا انګوټه دا غتما چې ستوای کنه دا پکې تاسو کتلې شي دا پکې ټرالی دا لاس ګاړې مو ته خلک وای ټرالی مو ته وای او خا دې سره یو کولې سیس دې او هغه دې ډولۍ ډولۍ تاسو ګورئ راسته شم کنه ها جی دا ډولۍ دا کتن کو اوردن کو یو سړی بدلته نیولې و دا زه یو بدلته نیولې او دوه بده شټو او بده کې باندې ناوې ناشته وا دا په خوا باندې یو د پښتنو یو کلتوري رواج به و بس ډولۍ براوړل کېدل او د دې په خلک لا باندې تاسو مسره ته وینو چې دا په ست طریقې کار واو نو بدا هو مو به دا کړل دا غیزه لپټې پټې به تا کړ سر شالنه به تا کړ باندې به یې نو په ګو باندې راخصې و او شاته به سيزن ډډه ځخته او دم دم به کولا نه کسان مو ته بدلې درا بدلې دا خلیو بدلې دا بڑا چې او سره شو بلبل وړل کسان چې جنازې کړل او شپ دځي به دې دیرال دا به شو دیرال چې به شل کېدل او بالکل په دې باندې جنگونه کېدل او د دې لپاره په خپل خلکو لکه څنګه چې اوس نخې شتون کې خلک یې نو د دې لپاره خپل خلکو نه تیر کم تیر نشان والا د دې لپاره به ټریننګ وو بیا به په دې باندې ټرین کول او خپل خلک به دا پکې مخ کې وکنه نو دا پکې هغه دی بیا په دې پسې بل غټ وو هغه ته به منجنیق وو په منجنیق کې بداو چې غټ کانه بابا کې خودو او غبر توپ په شان تا کار کول که څنګه چې دا توپ ده نو هغه په وخت کې منجنیق استعمالې دو او دا غشي بم پکې استعمالې دل څنګه چې څنګه لیندا دا هم دا غشي دا تیر کمان دي ډیر خولي زبردست شي زونه دي چې سب جوړ کړی دي 2018 دا پکې 2008 څه شي دي اپریشن کې دوران ها دا پکې باجوړ دی کنه جی او باجوړ لې ها دا 2008 چې کوم اپریشن دلته شو باجوړ کی نو دا پکې تاسو کتلې شي دا پکې لوي سم دی د لوي سم بازارونه دغه شانتا هغه چې بر لاړ شي نو دا ټول خراب شي دا یو پکې غاړه دې په دې باندې دیوار را پرې وتلې دي ډېر خولي منظر کشي کړی دا 2008 د جنگ کورنم پکې شته دي دا پکې ژوند دره ها ها جیسه بواجی دا پکې په خوانی ژوند دره دا تاسو کتلې شي دا پکې ژوند دره او دا پکې پیډی پراته دي خدا به زړه کې شرواله مکنو چورودن کې خو وګوري دا پکې تاسو کتلې شي دا پکې پیډی پراته دي او دا پکې هغه ژوند کم ته بچم به دغه ویلا پل وا پل دو پلونه وو یو پل بر پاس او یو بخوزو او هغه به تاویدل پاکې با اوړه مې دکېلل او دا پکې او ډېر به یې ګیدې تر پاسه نه نه سوري او بدا دیجی او بدا دی راځي او دا پکې اها سر خان پکې غلې جوړ شوی اها خپل تا ګورل تا ځوا کې مړې ته وخه ما چې دا وګورې دا پکې پل دی اپ کې تاویږي او بیا اوړه سي اوړه جوړيږي جی خجی لیندم بکې ډېر ځای ته غاټه لیندم بکې هم جوړ شوې دا برحال ډېر خپل کار دی چې سیب کولې دي او چې سومرم د لاس جوړ کړې شوې سيزونه دي دا ټول د جوړ کړې دي کو یو یو تاسو ځخې منو بده کې ډېر ځای ټیم برانه بیا واخلي برحال چې کم نور سټالز لګېدلې دي هغه درته خېمه او الته ورزو چې څه شي دي څه شي نه دي پدغه ثقافتي میله کې پرون چې زمونږ کم لوکل هنرمندان دي هغه په خپل هنر خودلیو او نن هم ډیر غړ غړ نمونه راغلي دي د دې سره سره ثقافتي او کلیوال خوراکونه چې وختي تاسو ته مونږه کوم خودل دا پکې دي د لاسو جوړ کړی شوی سيزونه دستکاری هغه پکې خودل کیږي سحر پکې د
سایکل ریس وشو د جیپونو ریس پکې وشو خو زمونږ سره یو داسې هنرمند موجود دی چې هغه ډېر په کم وخت کې یو لوی نوم جوړ کړی دی او چې کله مونږ په ریډیو باندې پروګرامونه کوو نو دا به اگزاجریشن نه وي چې 90% خلک هغه د زبیر نواز د آواز غوښتنه زمونږ نه کوي. نن زمونږ سره موجود دی محترمه هرکلیر ته وایو. جی السلام علیکم ورور، څنګه تاسو خیر؟ الحمدلله بالکل خیر دی. باجوړ ته مخکې هم راغلی، د دې خلک څنګه دي، څنګه فیل کړه ثقافت دې میلې ته راغلی؟ ټول ناول خو ټول دغه څومره ملګري چې زما آواز اوري او ما ګوري نو وایي ته زه ډېره زیاته مینه زما له خوا ډېر شي سلامونه دغه ټولو اورېدونکو ته، ستاسو ټول شمال ټیم، شمال ریډیو ټیم ته، اسپیشلی بیا تاسو ته مننه چې دغه موقع مو راکړه چې خبرې وکړم ستاسو سره. زه دلته مخکې هم راغلی یم باجوړ ته، او چې کله راتلون باجوړ زموږ یو مایند کې یو مونږ سره بل سه امیجن کړی وو که نه چې باجوړ به لایک انسان خپل یو هغه کړی وي، یو مایند جوړ کړی وي، یو مازغۍ جوړ کړی وي. خو بیا چې چېرته دلته راغلو نو په فرسټ ټایم زه په 2015 کې دلته راغلی وم، یو پروګرام ته راغلی وم. نو ماشاءالله د هغه ټایم نه زه په دې باجوړ کې ډېر وخت وخت ډېر ښکلی حالات وینم ماشاءالله، او ډېر امن دی، ډېر پرسکونه دی، ډېر ماشاءالله دا دومره ښه ښه فیسټیول کېږي. نو بس دغه د وطن کامیابي ده او دغه د خاورې کامیابي ده. ډېره مننه. دغه شانته ثقافتي میلې را جوړې کړېږي او خلک پکې خپل څو پکې د لاسو سیزون او خوراکونه او دغه شان هنرمندو ته هم راځي، په څه نظر ورته ګورئ؟ یاره زه خویم دا ډېر یو ښه خبره ده. دا خو یو دغه زمونږ وطنو زمونږ د وطن حالات داسې تیر شوي دي، نو داسې فیسټیول په دې پکار دي چې خلک ذهني لږ ریفریشمنټ واخلي، دغه پیغام بهر وطنونو ته لاړ شي چې شکر دلته امن دی، دلته دا پرامن دی، دغه وطن زمونږ ښه دی، دلته د فارنز نه د نور کنټریز نه دلته خلک راشي زمونږ دغه وطن ته. نو که داسې فیسټیولس کېږي نو دا زمونږ د خاورې ډېر یو ښه پیغام مخې ته خلکو ته وړي. خلکو ته بس ویل غواړي، ډېر زیات اورېدونکي ستاسو ډیمانډ زمونږ نه کوي په ریډیو باندې چې زبیر نواز آواز مونږ ته پلی کوي، او مونږ ورته بیا هغه ډیمانډ پوره کوو هم خپلو مینهوالو ته. بس ویل غواړي زه دومره وایم چې دا د دغه مینهوالو مینه ده زما سره چې زما دغه مات ګوډ غږ اوري، او بس دغه به په اخره کې وایم چې بس ښه ژوند پکار دی، خوشحالي پکار ده، او د خپل مور پلار ډېر قدر، مشرانو قدر پکار دی. ډېره مننه وخت راکړه. ډېره مهرباني ستاسو، ستاسو ټول ټیم مننه. خو دا محل زمونږ سره موجود دی ایکس پریزیڈنٹ باجوړ کرکټ ایسوسیشن محمد اسماعیل صاحب، او دا کوم فیسټیول چې را جوړ کړی شوی دی د ارګنایزر هم دی. تاسو ته هرکلی وایو، ډېره مننه کوم چې ټیم راغلو. ډېره ډېره مهرباني ده خپل سایډ نه، د سپورټس ډپارټمنټ د سایډ نه، لوکل چې څومره ایسوسیشنز دي هغوی د سایډ نه ستاسو ډېر زیات شکر ګزار یو. تاسو راځئ او ستاسو د وجه زمونږ د باجوړ سپورټس کمپلیکس چې کم رونق دی دا دوباله کېږي. ډېره ډېره مهرباني، الله هم قدر وکړي، الله هم خوشحاله آباد لره. جی ډېره مننه. دغه شانته یو مخکې هم یو فیسټیول را جوړ کړی شوی، او دغه شانته چې فیسټیول په ارزی کې را جوړیږي په څه نظر باندې ته ګورئ؟ ډېر زیات ښکلی ګیدرینګ وشو، دا سیکنډ ټایم دی باجوړ سپورټس فیسټیول انعقاد وشو، او دا ده چې څومره زمونږ مینوال دي هغوی ډېر ګڼ تعداد کې دی کې شرکت کوي، هغوی ته دا خبره ریفریشمنټ ملاویږي. نو دا په کار ده چې سالانه په کال کې خامخا یو ځل دا پروګرام کېږي، نو دا به ډېر دا خلک به ډېر زیات انجوای کوي او د خلکو ته به ډېر زیات سکون ملاویږي. په تیر ځل چې کوم فیسټیول شوی نو پاکې ډېر زیات سټالز لګېدلي وو، هغه کتابونه وو، پاکې د لاسو جوړې کړی شوي کپڑے وي، کوم چې په سیول کالونی کې سنټر دی دغه شانته خوراکونو سټالز پکې هم لګېدلي وو، لکه بشمیر سټالز لګېدلي وو. نن پکې نشته، ولې پیسې وته نه ورکوي؟ تاسو خبره وکړه دا چیز چې کوم دی، د کله چې دا پروګرام ډېر مخکې نه ارګنایز شوی وو، خو د بده مرغه سیلاب زدگان د وجې چې کومه مسئلے رالی نو د دې پروګرام باندې ډېر زیات اثر پرېوتو، ځکه چې تاسو څنګه خبر اوګله تیر ځل چې کوم فیسټیوال شو انتهایی هغه ډېر زیات سټالز لګېدلی وو، خو د ټول لغټه وجه چې کومه وه هغه چې کوم فنډینګ وو هغه زیات هغه سایډ ته لاړو، نو دا هغه وجه نه دا سیستم چې کوم دی هغه لږ شانته کمزورې شو، ویک شو. خو بهرحال بیا هم موږ د ټوریزم ډپارټمنټ ډایریکټر سپورټس ډېر زیات شکر گزار یو چې کم از کم یو چیز یې دلته جوړ کړو، او د بار نه چې څومره میلمانه راغلي دي، د لاهور نه هم زمونږ میلمانه راغلي، جیپ ریلی وشوه، بایکرز ریلی وشوه، سایکلینګ وشو،
بل پکې زمونږه ادا خبره زمونږ د سیمې چې کم فنکاران دي هغوی هم رال میراوس کاکا هم رالی نو یقینا دا د خلکو لپاره ډېر زیات د خوشحالۍ مقام دی. سیکیورټي صورتحال دا ډېر زیات سخت شوی دی څه وجه ده؟ چونکې دا ده چې سپورټس یو ډېر زیات پیسفل ماحول غواړي اور سپورٹس د وجه امن راځي د سپورٹس د وجه ترقی راځي د سپورٹس د وجه په خلکو کې خوشحالي راځي اور نن چې تاسو دا سیکیورټي ګورئ ریئلی مونږه کریډټ ورکو زمونږه ډسټرک پولیس آفیسر عبدالصمد صاحب داغه نه علاوه حبیب الله صاحب زمونږ چې څومره سیول اډمنسټریشن دی هغوی د داد مستحق دي هغوی ډیر زیات فل پروف سیکیورټي چې کوم ده دی ایونت لپاره هغوی مختص کړی ده. ډیر مننه وخت راکړل لام قدر وکړه لام خوشحال آباد لره جی تاسو ته سلام پیش کوو ستاسو ایفرټس چې کوم دي دا اپریشیبل دي لام چرته مخافه کوه ریډیو شمال زندہ باد جی موږ تاسو ته ډیر زیات په قدر او په درون نظر باندې ګورو جی. ډیر زیات مننه دا اسماعیل صاحب او باجوړ سپورټس کمپلیکس کې نن 5 بجې به ایوارډ سرمنی کیږي او دا غوښته وروسته ماخام به بیا آتشبازی هم کیږي خو ډیر زیات فنکاران راغلي دي چې موږ خپل خبرو کې ویل زبیر نواز دغه شانتا میراوس د لام راغلي دي او سحر پکې د سایکل ریس شوه دي د جیپونو ریس پکې شوه دي مختلف قسم او سټالز پکې پتیر زرا نداځل کم دي خو بهرحال بیا هم شته خوراکونه چې کم د پښتنو خوراکونه دي سکړک شوملې ساګ او دغه شانتا د شوملو لاوند دغه ټول خوراکي او د دې سره سره د وربش روټۍ دا ټول پکې تاسو وکتل سټالز لګېدلې دي او نن شپې لږ بجو پورې به دا پروګرام جاری وي.